Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Program Pukhtana Sir Azim Irfan Khan, the Jamiatul Ulama Islam, Azadi March Qafile, Lahore, Islamabad, Drafta, Rarawani Shivi, the Ausaba, Yodisham Tubur, Bandabad, Kapile, Mahampur, Islamabad, Rarasi, Kam the Parache, the Su, Miyashuna, Tariani, Rawani, the position Jumatuno, the Jamiatul Ulama Islam, Serbara, Molana, Raman, Sepsara, Mukhtarif, Mulakatunaki, Yakin, the Hanu, Kalivach, the Hari Karkunan, Bohum, the Azadi March, Sherkat Kay. The Heber Pukhtunhuana, the Jamiatul Ulama Islam, Sara, the Nur. اپوزیشن جماعتونو خاص کر مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی عوامی نیشنل پارٹی د هغی قافله به هم سباله روانيږي او هر یو سیاسي جماعت خپل یو شیډول تیار کړی دی د خیبر پختونخوا د جمعیت العلماء اسلام قافله به 2 بجې د پیښور نه روانيږي د مسلم لیگ نون قافله به د پارٹی صوبایي صدر امیر مقام صاحب په مشرۍ کې د پیښور ټول پلازینا روانيږي د پیپلز پارٹی قافله بعد خیبر پختونخوا نه د صوبایي صدر همایون خان په مشرۍ کې روانيږي او دغه شان د عوامي نېشنل پارټي قافله بعد اسمندیار ولی خان صاحب میا افتخار صاحب او د قومي وطن پارټي قافله بعد آفتاب احمد خان شیرپاو سکندر شیرپاو په مشرۍ کې روانيږي دغه اطلاعات راځي چې سبا 2 بجې بعد په خور نه د قافله روانيږي او هغه به بیا د حسن عبدالله پورې سلور بجو پورې د ټولي قافله شاملېږي او هغه به اسلام آباد کې ماخام پورې داخليږي خو موږ نو کتل چې کوم د مولانا فضل الرحمن صاحب قافله روان شوی د کرنا لاهور تر ورسېدل هغه کې د مسلم لیگ نون کارکونان هغه ګن شمیر سره راو نه وتل کم چې توقع ظاهرېدل بیا په سټیج باندې چې کله خطاب وخت راغله نو په هغه کې خو د پیپلز پارټي مرکزی مشر قمر زمان خیرا هغه وینا خطاب هم کړو خو د مسلم لیگ نون مرکزی قیادت دغه غونډه ته را نغې سبا چې کوم یو د شم اکتوبر باندې آزادې مارچ دغه قافلې اسلام آباد تر رسی نو د پیپلز پارټي او د مسلم لیگ نون مرکزی قیادت با په هغه کې ګډون کوي دغه اطلاعات مخې ته راځي موږ پښتنې کو چې په خبر پښتونخوا کې هم دغه اپوزیشن جماعتونو د جمعیت العلماء اسلام سره کم کمیټمنټ کړو کم یقین دهانی کړې و کایا د خبر پښتونخوا نه س منسوبي هغې جوړې کړې دي س د منسوبه بندي دا اسومره قافلې بعد پرسپارټي د مسلم لیگ نون او دغه نور اپوزیشن جماعتونو زی موږ سره استودیو کې میلمانه موجود دي خبر پښتونخوا اسمبلی ممبر پیپلز پارټي نګت اورګزی وی بی ډیر مننه نګت پی بی پروگرام کې وخت راکولو مسلم لیگ نون هم د خبر پښتونخوا اسمبلی ممبر صوبیا شاهد موږ سره استودیو کې موجود ده ډیر مننه صوبیا بی پروگرام کې وخت راکولو نګت پی بی اولی پښتنه هم تاسو کوم آزادې مارچ هغه قافلې روانې شوې دي د پیپلز پارټي س تیاریان دي س سومره خلک هغه ځان ته ټارګټ یې خو دي سومره خلک بسم الله الرحمن الرحیم جی آزادی مارچ دانو دا د ټولو پاټو د پاره د یو ژوند او د مرګ مسله ده اغه د دې لپاره چې د آزادې مارش سره زمونږ عوام تړلې شوې دي او عوامو کې لکه د هر طبقه خلک چې دین او چونکه پاکستان پیپلز پارټي د هر طبقه نمائندګي کوي نو اغه کې ډاکټرانو مشتا لکه انجینیرز هم دي او زبستا سو وساتت سره او تاسو د چینل وساتت سره ما یو توجه دلاو نوټس هم جمع کړی دی چې تقریبا یو زر مطلب معماری چې کوم زمونږ معماران دي اساس د اساتذه هغه او فیمیل اساتذه هغه په اسلام آباد کې د دوه درې ورځو شو چې نیولې دي نو هغه په داسې تاڼو کې چولې دي چې هغه کې واشوم پورې یعنی هغه نشته نو زه هغه مزمت هم کوم او د ګورمنټ ته دا ویم چې کم ګورمنټ چې دین اساتذه او ډاکټرانو سره چې یعنی هیلت او یعنی ایجوکیشن داسې دوه محکمې دي چې دې سره چې انصاف و نکړی شي نو عام سړی سره انصاف بیا نشي کېدی نو آزادې مارچ چې دی نو د وخت کې د ټولو لکه یو رګېجا ورته وایا نو هغه د پاره ټولو لکه زمونږ سن نه تاسو کته چې ډېر خلک روبته د هغه په قیادت کې سید غنی په قیادت کې نثار کھوڑو په قیادت کې دسه د شرجیل میمن په قیادت کې دسه لکه سخر تلاړو بیا سخر نه چې دینو لکه پورا سن چې دینو هغه کو هغه نه پس چې رالو نو تقریبا زمونږ 12 کیمپس لګېدلیو په پنجاب کې او اغا چې دینو کایرا صاحب اغا لیټ کول او دین علاوه زمونږ پرایم ایکس پرایم منسٹر چې دینو اغا اشرف صاحب اغا کول راجا اشرف صاحب او دین علاوه نور خلکو نو اوس دلته نه چې کوم قافلې زی لګیا دي نو اغا مخ کې خود مونږ یو بل سټریټجی و ولې چې ګورمن دا ویلو چې مونږ با لارې به بندو لیکن اغا سټریټجی زمونږ مخ کې بیا لا چې لکړی خان نه به خلک
په کم طرف باندې بوزي او بیا بچرتا به جوائننګ کوي دسه کوهات والا دسه بیا ملکند والا سوابه والا چترال والا دسه مردان چار صدا په خبر او نو دا زمونږ ټوله ستراتیجی زمونږ تیار شوی و لیکن چونکې بیا عدالت فیصله رااله نو هغه نه پس اوس ټوله قافلې چې دین او هغه یعنی سبا 12 بجې پورې به را رسیږي پی خبر تا او دلتنا لکا ڈی خانم کوہاٹ نم نورنگ نم بنو نم دسے وزیرستان نم او چرتا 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 زمونگا ورکر دے آب ٹول را رسیگی دسے دا ملکن نا دا دیر نا بنیر نا اپر دیر نا چترال نا آغا خلق بمرا رسیگی دسے شانگلا شوا چی چرتا زمونگا مطلب ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ آن دی دسے نور آغا مردان شو پی خبر شو دا ٹول کافلے بچے دین دلتا با 12 بجے برا رسیگی او بیا اغه به 2 بجې بچې دین او اغه به خپل مارچ به دلتنه شروع کړي نګت به تاسو اغه سټریټیجی یو ال چې های کورټ فیصله هم راغله دا حکومت هم دا فیصله کړي دا چې لارې به نه بندو اب زو دا غي نه تاسو هم خپل سټریټیجی بدل کړل خو نن بیا صوبایي حکومت وزیر اطلاعات شوکت یوسف زئی صاحب دا سټیټمنټ مخې ته راغله دین نن که هغه وی چې کوم اغه فورس د جمعیت العلماء اسلام او هغه هغه طریقې سره د داخلېدو کوشش کوي ځکه چې هغه باندې لړی پابندي لګیدلې نو په هغه صورت کې به بیا چاته هم هغه دغه اجازه نه ورکړي وګوري چې زه په دې باندې وګورم دا یو منافقت والا دغه امکان بیا موږ وایو چې ظاهريږي چې په مختلفو ځایونو کې بیا هغه لارې بندي شي ځکه چې کدا زمونږ لارې بندیم کی نو زمونږ لارې الله باندې بندي ولې چې د دې حکومت اوس ورځي بالکل شمارل شوی دی مطلب دا دی چې تاسو ډاکټر لکه نن سویم ورځ ده نن زما په خیال 40 ورځې وشوې لکه چې څنګه ورته چیلا وایو نو 40 ورځې وشوې چې نن په هسپتالونو کې ډاکټر نشته ډاکټر سیدی نو هغه په احتجاج باندې دي دغه سي اساتذه په احتجاج باندې دي دسه پولیس خپل د تنخواګانو د وجنا په اپټاباد کې احتجاج باندې دي داسې کتا سو ګوري انجینیئرز احتجاج باندې دي سټوډنټس په احتجاج باندې دي مطلب دا احتجاجران په احتجاج باندې نن دوه ورځې شو چې شټر ډاون ټول مطلب دوه ورځې شو چې پورا ملک شټر ډاون دی او پورا من شټر ډاون دی نو زب شوکت یوسف زئی ته به وایم چې اغه مکه خو تاسو خپل ګیربان کې وګوري چې تاسو چې 126 ډیز درنه ور کړی و نو تاسو هم امدغه خبره کړې و چې مونږ به د دې نه مدې ته بنزو او بیا مونږ او کته چې تاسو هغه لباسونه یعنی کمیس پرتوګ او ارس چې دینو هغه په های کورټ په سپریم کورټ باندې جوړندو او هغه چې دینو پارلیمنت باندې جوړندو تاسو بیا په ټي وي پی ټي وي باندې حمله وکا تاسو په پارلیمنت باندې حمله وکا او تاسو او زبا اوس بم دا خبرو کما چې شیخ رشید دا ویلو چې ګراو جلاو اس ملک کو جلا دو نو زه خو وایم چې پکار خدا دی چې زما ادارې په هغه مطلب دا شیخ رشید په هغه سټیټمنټ باندې هغه غشته بچی د دې چې په دې الیکشن کې کامیاب هم کو او بیا هغه نه پس منیسټری هم بلور کا نو دا ګراو جلاو والا چې کوم دا هغه دی دغه سي عمران نیازی هم دا ویلو چې مې اس زبا بل نه ورکوم او زبا دا به نه کو ورکوم نو پکا او هغه د باقاعده زبونګه اهم ادارو خلکو خبر یو ته پوس پکوما پیپلز پارټي همیشه غټ جمهوریت جماعت دی واغه همیشه د غیر جمهوریت طریقو سره د پارلیمنت کمزوري کول مخالفت کړی دی کله هم هغه د نړۍ خوختي غیر جمهوریت طریقې سره دی پارلیمنت کمزور شې دی باندې موږ تاسو نه رائے اخلم صوبې به اب مسلم لیگ نون یو ووٹ بینک لري په پنجاب کې چراغې کم مولانا صاحب ته هم دغه یو تم او توقع ساتله چې د مسلم لیگ نون کارکون بډیر په ګڼ تعداد کې روزي خونن مونږه کته چې مسلم لیگ نون مرکزی قیادت اخر مولانا صاحب سره نه سټیج تراغې نه په لاهور کې چې کمال خلک کلم غوند شو نو یو مرکزی قیادت هم را نه نه د مسلم لیگ نون کارکون هغه شانته راووته آیا د نو شریف بسم الله الرحمن الرحیم پہلا خبر ادا ده چې زمونږ د پټه چې کم اخیرنه د دوی سره میټینګ شو کم دا مولانا فضل الرحمن سره چې کم خبره وا نو غم دا وا چې په 31 تاریخ په زمونږه ورکر زمونږ قیادت د راوزی او دغه سره به شاملېږي په هغه کې د 30 تاریخ یا د 29 تاریخ دا هیڅ هم نو په 28 تاریخ باندې خپه کثیر تعداد سره او په هر ډیسټریکټ کې کتا سو کتلی کاغه شانګلا وا کاغه سوابیدا کاغه مردان دی او کاغه پیښور او کاغه نوخارو په هر ډیسټریکټ کې په ډیر غټ تعداد سره په یومی سیا په ورځ باندې مناو کړی دا او ټول مسلم لیگ راوتی دي د دوی سره یو ځای راوتی دي او دغه بدقسمتیم دا ویلې شو
چې په څنګه چې په 2014 کې د درنې میډیا کوریج ورکړی وو هغه شان بالکل کوریج نه ورکړی کیږي اور ډیر لکه زمونږ د دې پارټۍ سره یا د دې وخت د جمهوریت سره ډیر زیاتې روان دي کاغه میډیا کوي کا پاغه پابندیانې دي او پرون خو ورته انټرنیټ هم په ټول پاکستان کې آلموسټ ورته بند کړو چې په فیسبوک او یا په دې باندې چې کم شریکیږي یا لایو سو کاغه کوي نو بیگا تاسو وی چې نه دی شامل شو خو زه خو چې ګورم مونږ ته خو چې کم په واتس اپ پکچرز رااله نو سحر مونږ عمر سره مسلم لیگ نون کسانو د سحر پوری ورته وی خو او ټول مسلم لیگ چې سونو ورکرز دي زمونږ د قیادت ته دوی صدا سي هیڅ په دې پلان او دا سټریټیجی نه وا چې مونږ یا په لاهور کې دوی جوائن کوو د شپې یا سکو دا پکې هیڅ نه زمونږ هم مکمل پاټه دا ویلو چې په 31 تاریخ په مونږ راوځو څنګه چې تاسو وی چې امیر مقام سے په قیادت کې به سبا ځي او دا بچ دې اسلام آباد ته رسی اور بیا به چې کم دې سبا به 31 تاریخ په زمونږه پارٹی میا شہباز شریف پورته مخ کی فردر اغه ته وی ورکر دا چې مخ کی مونږ ته سکول دي نو هغه نه پس چې سکیږي نو هغه مونږه پارٹی والا سبا وی لیکيږي خو بیا هم تاسو ته دا خبر وکم زما سره پکچر زی تاسو سره به شیر کم چې د سحر د مونځ پوری چې سونه خلق راوتی دي د مسلم لیگ هر یو ورکر زکه چې زمو سره گروپونه دي پاهي کې ټول د پنجاب دا ټول ورکرز او د دې هر کایټس اپ زمونږ د مسلم لیگ ټول کې نو دومره پکچر زی شیر کړی دي هغه به هم بیگا دا د بار بار ویلا چې انټرنیټ کار نه کوي لګیا دی لایو نه راخلی نو دا هغه په دی وجه باندې تاسو ته او نورو ته نورو ته داغه خبر پته نشته خو استاد سره بیا هم زه پکچر شیر کوم دا دغه نشته چې څوک شامل شوی نه ډیر غټ جلوس راغله دی ډیر په کیلومتر باندې خلک دي او مولانا فضل الرحمن چې کوم خبره کړې و پاغه کې هغه کامیاب شو هغه چې کوم دی مولانا فضل الرحمن صاحب دوه غټ جماعتونه یعنی اسف علی زرداری صاحب او نواز شریف صاحب او بیا شهباز شریف صاحب سره ډیر زیات ملاقاتونه کول هغه یقین دهانیان هم ور کړې وي خو موږ وکړه تل چې کوم کمټمنټ شي د پیپلز پارټي نو دا غي مشران خو په سکر کې راو تل په سین کې راو تل هغه موږ وکړه هغه خدای هغه سره کافي غته پورې یو خدا دا چې کتا سو زمونږ د قیادت وای نو پرون شپه چې کم دې میا سه هم هغه پلیټلټس چې کوم بیا ما خیال 28 نه 6000 ته 28000 تر کوښوي وو نو هارت اٹیک هم ورته شولو کتا سو پتی هغه ته چې کډنیز باندې مرته اثر راغلو او داسي نورم چې سونه سونه غې نه کیږي نو هغه ټول اٹیکس پی لګیا دي کیږي لګیا دي حالات داسي دي بیا هم هغه پرونې ورځ وا چې کومه فیصله رااله کم پرونو رس کې چې کومه فیصله ورکا غ زمونږ د توقعات نه یا د یو انصاف نه یو د درې زرو هغه سره چې کم تاسو ته پته ده چې اتا داغه خلا الله به بهر زخ په علاج لا تاسو سره لاس پروګرام کې ما تاسو سره ډیسایډ کړه وا دی ویلی او تاسو سره چې هغه به 50000 تا چې کله پلیټلټس راشي نو بیا به هغه اپلای کولای شي کنا دا غي نه مخ کې هغه نشي کولای او پرون چې کومه فیصله دوی راوستله هغه خو فیصله دام نم دا پاري کې بیا وای چې ګورنمنت ته تاسو وای پته نشته چې ګورنمنت د عدالت په اوګ باندې ټوپک دی او عدالت دا ګورنمنت په اوګ باندې ټوپک دی خو سپته نه لګي چې ګنا د چا د سو کې چاته وردخ کې چې ستاد وبجینه شو دا یو یو ته شریبل او په زیاته چې کم دی لګیا د میا سیب سره کیږي دا غد جون سره ولب کیږي څنګه چې د کلسوم بیبي سره او شولا کم چې دا غي د خان صدر سیب ته هم هغه ضمانت ملاو شو هغه عمر حق لري نو کپتن صدر مان دي څه شوی او 16 ام پی یوز وا هغه ګنا سره کړه وا راوتلو تاسو هغه تقریر چې دا غي یو تقریر وکړو پاره کې هغه د دوه ورځې جیل شو تاسو وایي چې لاست ګورنمنت کې دا شیخ رشید سپیچ زګوري دا عمران خان سپیچ زګوري دا سیداغي دا فواد چودري وګوري د فردوس عاشقوان سپیچ زګوري تاسو دا خو یو هیستری یو هیستری دا یو دغه پروت ته چې د څنګه څنګه خبري کړې دي د چا چا پسې کړې دي
او څنګه دوی اټیټیوډ ته اوسې څنګه د مخ کې سي دوی په مرزه دوی په زړه چې سم راځي هغه به وای مونږ ولې د دې پاکستانیان نه یو د دې ملک شهري نه یو چې مونږ به څه خبره کوي یا زمونږ د پارټای به څه خبره کوي نو به دوی هغه به پابندي لګي هغه به جیل ته ځي مونږ به نن سبا د دې نن سبا دور کې چې په ټلیفونونو راځي نن سبا دور کې چې ډیر زیات رښتیا وي نو به په میډیا باندې هم پابندي نه لګي نه غت بيبي پیپلز پارٹی یو همیشه چکم داسې ولې زداري سی بو هغه همیشه د پارلیمان پارلیمنت د بالا دسته خبره کړې ده چې ټولې فیصلې دلته کول پکار دي مونږ داسې مثبت کول پکار دي تیر وخت کې چې کوم د عمران خان صاحب درنوا دا غو مغه مخالفت کړو چې غیر جمهوری طریقې سره بکله هم مونږه اده هغه وخت پرایم منسٹر نواز شریف صاحب د استعفی ورکولو یا پارلیمنت ختمولو حمایت نه کوو هغه په وخت کوم دغه درنې مخالفت کړو دلته هم سلګ ډیر کمټمنټس دا خود مولانا صاحب چې کوم مطالبه ده نو هغه سره ډیر زیات هغه شانتي پیپلز پارټي ولاړ هم د خو کاری هم نه کڅ غیر جمهوری اقدام کیږي نو کوم بیا پیپلز پارټي هم قصوروار وي وګوره جی یو خبره تاسو ته ډیر کلیئر کما چې زمونږه چې کوم دا خلک راغلی دي نو دا مولانا صاحب سره راغلی دي یکجهتی د پاره چې یکجهتی به مونږه سولیډیټډ به ور سره خیو او هغه سره اوس کتا سو کم نه او کنه منی بیکاز تاسو باندې دومره پابندیانې دي چې ما یو توجه دلاو نوټس هم جمع کړی دی چې هغه ټول مایکس چې دي نو هغه په یو زنجیر کې تړلی دي ٹھیک شو کنه جی نو د دې هم مونږه مزمت کوو او ما توجه دلاو نوټس هم جمع کړی دی په دې باندې چې لکه اغي دا وایي چې اینکرز بچې دي نو هغه بل پروګرام ته بنه ځي نو او خو لکه چې د چا یعنی شهرت خي هغه بزي نو دا به څوک ډیټرمن کوي چې د چا شهرت خدي یا چا پمرا خپل پیسې لوم واپس واغستله او نن لاهور های کورټ هغه کې پمرا باندې پابندیوم لګولې چې تاسو سره د سي اختیار نشته تاسو د کار نشته خبر کوم خو هغه کو یو سټپ واغستو کنه که ګورنمنت چې څه کوي سم مرزي ده کوي که هغه بهر کینی دا وی ایران کی کسو کینی او دا وی چې یرا دراندازی زما ملک نکیږي لګیا دا کا بهر زی او نېشنل لیول باندې یو بل ملک تا چې کم ملک چې دین مونږه ګری لیست کې او داغه په وینا باندې ګری لیست کې مونږه مودی لدا تاسو ورکو چې یرا زمونږه القاعده لا دا تربیت مونږه ورکړې دي حالکه تاسو دا داغه یعنی سټېټمنټ وګورئ دا هنري کلینټن هغه دا صفا ویل دي چې القاعده مونږه جوړ کړې ده هغه لمونږه تربیت ورکړې ده هغه کې یو ایس اے انوالو ده لیکن ماته دا پته نه لګي چې کزنن د یو ادارې ریټایرډ کس پسې خبرو کما لیکن سوال اماغه مفتی کفایت الله غونته کې گرفتار یم زما شریعت به تبدیلی زما شریعت به تبدیلی او بیا 78 اورز نه پس بیا به داغه تبدیلی نو زه خدای یم چې ګورنمنت ته په دې باندې شرم هم نه ورزي لکه شرم دی بالکل په هغه په ابو کې اچول دي اسکلې دي مطلب عمران نیازی هغه سړی دی چې د دې هغه کا زور کلیپونه تاسو وګورئ نو هغه کلیپونه ک نن سره تاسو هغه کوي نن هغه د معیشت خبره کوي لګیا دي معیشت هغه وخت کې چرته او چې کله چاینا پرایم منسٹر راتلو او د دې مينتونه کې د چې صرف شپږ ورځې د پاره دلته نه تاسوګه نو دا نه پاسې دو او سی پک زمونږه متاثر شو تاسو بل خبرو کا چې مونږه د جمهوریت مونږه اوس هم په هغه خبره بل تفصيلي تاسو جواب غواړم دمه تر په تاسو چې جمهوریت طریقې سره یو ډېر شاندار پروگرام کې بیا هر کله نګت پی بیا هغه د مینه مخ کې موږ جمهوری هغه خبره کوله چې پیپلز پارټي خو دا پاکستان پیپلز پارټي جی یو جمهوری هغه د پارټي دا او همیشه نه هغه د جمهوریت د پاره ډېرې قربانۍ ورکړې دي ک ذوالفقار علی بټو ګوري هغه په جمهوریت باندې قربان شو ک بنظیر بټو صاحب هغه قربان شو ک داغي رونه هغه قربان شو نو ډېرې قربانۍ د جمهوریت د پاره ورکړې شوې دي اوس کتا سو ګوري زرداری صاحب تا ارش پدیزی او دی ورته چې عمران نیازی وای کنه چې ما این ار او نه دی ورکړي زه این ار او بچاله بم نور کومه نیازی صاحب زتا نه دا تاسو کومه چې تا خو این ار او ورکا مشرف له دی ورکا داغي غټول کیس دی بند کو داغي پروسیکیوشن او غټول دی ختم کو نو تا خو این ار او ورکا یو داسې سړیلا چې تا به وی چې زه بچاله بم این ار او بنور کومه نو تا پہلا این ار او خپل خويندل دی ورکا بیا خپل رشتہ داران ل دی ورکا بیا چې کم در سره دایم بای ناز دی اغیله دی ورکا او بیا دی جنرال مشرف ل دی این ار او ورکا
زرداری صاحب لا عرب رزدی د شپې زی چې نارو راکا مونږ ته ریلیز کوو او په ضمانت باندې نو هغه خپل وکیل ته وی چې جیل کې زیمه کته پریدا چې دا سکه هغه دیو کی اوس با اخر پورې به ورسره جنگی گو خبر دا ستا چې پاکستان پیپلز پارٹی یو جمهوری پارٹی دا او هغه کې کتا ست یادی نو درنا چې 126 ډیز ته ورسېدا او دی استفغان نمبر کې نو پاکستان پیپلز پارٹی ډیر د میچورټی یو مظاهره وکا هغه وخت کې زرداری صاحب او خورشید شاه صاحب تدا کریډټ زی او پاکستان پیپلز پارٹی تدا کریډټ زی چې هغه راغون شو او هغه د دې خپلو کې سمجھوتا راوستا او استعفی ته نه بیا لکه هغه واپس کې ټول اماغه چې کم 126 ورځې درنا دا غي ټول مرات د نیازی واغشت د دې ټول کولیکس واغشت چې کم ایم ان ای غانو ټول خزو واغشت ټول لکه چې کم ایم ان ای هغه ټول ار سی واغشت نو دی لخوا په کار دا و چې هغه وخت کې د یو شرم مقام چې دی کم اس کم هغه د 126 ورځو هغه تم خاغانې خو به نه وي اغشته اوس مونږه جمهور سره یو خو لیکن دا احتجاج په کار دی چې دې ته پتا ولګي چې خلک مانه تنگ شوي دي خلک د دې د پالیسو نه تنگ شوي دي خلک د دې د اغینا تنگ شوي دي د ټیکسونو نه تنگ شوي دي خلک د دې د مهنګای نه تنگ شوي دي خلک د دې د اغه د یو کروڑ نوکریانې چې فواد چودري وي چې مونږه څلور سوه محکمې چې دین اغه بندو لګیایو نو د دې مطلب دا دی چې تاسو سرکاري نوکری نشئ کولی پرایویټ سیکټر به تاسو ته اغه مطلب اغه بدر کوي نو چې تاسو یو کار کولی نشو 500 لکه کورونه چرته لاړ بلین ټریس چرتا لاړه بی آر ٹی چرتا لاړه نو تاسو چې دا خبرې نشوې پوره کولې تاسو صحت چې دی یو داسې سړی ته حواله کړی دی برکی دا غي نامه برکی دا نو زه هغه نامه نفرت سره اخلم چې هغه زما ځوانانو باندې ډاکټرانو باندې هغه باندې دومره ظلم یو کو چې نن یو یو سړی چې دی نو دی وی چې نشکاری زبر تاسو ته د مشرق استاسو د اخبار دا ټول ټوټې بر د لرونه چې هغه کې اډورټایزمنت راغله دی چې دا پلان کې هغه د خلاړو په مخکې ک 3000 باندې سیټی سکین اوس په 2000 باندې بکیږي او هغه بتاله فلم بم نه درکې هغه بتاله صرف یو چیټ بدر کې هغه چیټ باندې چې ته ډاکټر لزی نو خلق استنگ شوی دی خلق روزی لگیا دی نو اغه دا پارا ظاهر دا قیادت پکاری او قیادت بعد اغه سینٹیمنٹس او دا اغه جذبات دا بغوری او اغه با اغه درنه کې به شرکت بم کوي اغه کې سپیچز بم کوي او دې حد ته مونږ دا نه راولو چې دا اسمبلی چې نن دا ډی ریل شي او جمهوریت په خطر کې پاتې شي او خطر ام دیس از دا چې دا اسینا چې دا سیس چې دی دا یو ډیریل شي او بل خلک چې دی نو هغه بیا راشي او بیا قابل شي او زمونږ چې کم دا د 15 کالو چې کم د پاکستان خپه نارچا لګولې وا د نواز د سرداری صاحب هغه وخت کې لګولې وا چې کله مشکلاتو په سند کې په بلوچستان کې کے پی کې او نور ځایونو کې نو هغه وخت کې هغه ویلو چې پاکستان خپه نو دا هغه ته دا پاکستان خپه هغه املاویږي لګیا دی چې هغه وایي چې مزه ضمانت نه اخلمه لیکن جمهور د پاره زبونګه قرباني دا به ای بلاول بټو صاحب چې دی هغه بلاول بټو زرداری صاحب چې دی هغه ډیر زیات میچور دی هغه ار سیس باندې داغه نظر دی او هغه دا ګوري لګیا دی چې اسنه چې دا سیس بل تر تلاړ نشي دټس وای هغه سره زمونږ درنه کې شرکت هم دی مونږ به جلوس به مباسو لیکن دا سه حالات تبنزو چې دا اسمبلی چې دنو هغه ډیزالو شي صوبی بی بی یو خبر مخه ترازی تاسو خو چې زمونږ د غیر کمټمنټ داو چې موږ سبا ته راوځو خو دا خبره کیږي چې نواز شریف صاحب تا اول یو کیس کې سرلیف ملاو شو بیا العزیزیا کیس کې پرون هغه تا د اتو هفتو د پاره یعنی دوه میاشتو د پاره دا غ سزا ختم کړی شو یو دا ویل کیږي چې مسلم لیگ نون کې عادت شته نو هغه تا د عدالت طرف نه کوم ریلیف ملاویږي نو په دې وجه باندې هم د مسلم لیگ نون کارکون یا ورکر چره نو هغه لګ ډډې ته کیږي آیا واقعي نه جی تاسو جی ته غلطه ده ریلیف چرته ملاو دی ریلیف خو پاغه طرف ملاو نه دی کم ریلیف دی را کول غواړي میاں نواز شریف هغه په دې حالات کې په هاسپټل سکیم د دین هغه نغواړي دی ورته وی چې دا خبره ده چې نارو راکه خوغه نه ور کوي هغه هر سوال نه عمران خان څه پورو ویلي چې چا اعلان نه نارو نه هغه دا نه ده چې نه ور کوم هغه وی مال نارو راکه دې خبرې دا مطلب دی چې ما خلاص کا ټیک شو کنه دا تین غوړي میا صاحب خو چې التم دی په خپل خبره په دغه ځی کېم دی و اوسم د په مينتونو باندې چې دا مریم نواز مرل راوستي دا هغه هیڅ تم نه دی تیار علاج تم نه دی تیار وې دې زه د په دې حالات تر اوسه یم زه د خپل ملک لپاره خپل ځان قربانولو ته تیار یم
خو زه د خپل ملک قضاوت دول غواړم د دې ډیکټیټرز دا دویم اوم د دې میډم خبره چې په ملک تاسو وی مسلم لیگ نه دی راوته یا پیپل نه مسلم لیگ پیپل خو شاته خبره ده ټول عوام راوزی د چانه هم تپوس کوي استادان التناست دي چې دوی جیلونو تنه نه استل دوی جیلونو به موس ډک شي زمیداران راوتی دي اګریکلچر وال راوتی دي داسونو چې کم دي پولیس راوتی دي ډاکټران راوتی تاجران راځي اور ایون کی چې د چا کاروبارونه دي کنا غرض می یو هغه قتل چې دا کم گاڑی وو کم موټرې به مخ کې چاپا 17 لاکھ راتلے اگر اس 45 لاکھ راضی کم چی باپا 25 لاکھو اگر اس 60 لاکھ شو کم چی باپا 50 لاکھو اگر پا یو یو نیم کروڑ شو قسم دیو کی آغازی واسو ہر سا دوم را زیاد شو چی دلتا دا کاروبار را روان چی کم پا دے ملک پاندی پا دے خلکو کم کات را روان دے چی نو داغے طول دنیا تی طول ملک سمرا ورڈ کی پاکستانیان دی ټول خلکو ته وسخکاری زکات چې عمران خان په خپل وای یوټن ا په خپل وای چې ما چې کم کمټمنټ کړی دی اغه نه پوره کو څنګه فواد چې دریو ویلا چې 400 محکمې نه به خلکو باس یو کروڑ خو نه برتي کو هغه به کو څنګه چې عاطف خان زمونږ په اسمبلی کې ویلا چې څوک مونږ چاله کورونه 50 لاکھ جوړو خلکو په خپل 50 لاکھ کورونه جوړي څنګه چې دوی لګیا دي کمی خبرې کوي چې په اخره کې وایي قسم مونږه مدد کولی شو نو هغه زمونږ په حکومت کې خو یوت پروګرام راوسته یوت لون به ورکول په ډېر خطرې کې سره دا ته په فیزیبلټي در کول چې بده باندې ته بزنس وکړه دا کارونه دي چې دا دا بزنس کې دا کې دا کې دومره کې عمران خان اور جانگیر ترین اور د دې خخه خلکو هغه سو کړل چې په یو ټوکره کې ورته سلور چرګان یو باندې دوه چرګان دو چرګ یو یو چرګ اغه ټول نیم چې دینو دي ځان ته وړي دي کوم تا اغه مصری دي اغه مصری دي جی اوریجنل نه دي ها اغه ورته کړه او قوم ته اغه پلاس کی ور کړلا دي د قوم په سیدا ټوغي وکړي دا خو دا کاروبار او دا دغه ولي قوم په دینه پویدلو چې دا ورته دا خي چې دا دغه دي دوی خو ملنډي د قوم په سیدو لګیا دي کوي چې کله بس اغه صدر والا اغه عارف الوی والا یو دغه ګورم خو پته نشته چې دا رښتیا دی او که دروغ دی چې ناستې او صدر پاکستان وی سپیچ کوي نو چې دا ټوت برش دی دا ټوت پیسټ دی سهارم ټوت پیسټ وای او شپې هم ټوت پیسټ وای مونږ ملک او قوم او دوی هم دې ته پاس دي چې او دا شته ایم پی ایچ کم دی نو پوره کال دوی سه کال تیر شو او پی ټی آی والا عوام به دې انتظار چې زمونږ کم ایم پی ایز لیګل دي دوی په اسمبلی کې سکارونه کړي یو خو یو منټ خبر اورم چې دوی په حل د کم کم حلقو نه راغلي او پروژه کې زتا ته مزه خبره کوم چې دا ټول بتلل اور په گورنر هاوس کې وای کرکټ کولې او بیا د کرکټو د پر ټول لړ لندن ته او دا ټول یې ځان کرکټان جوړاو جی نه یو خبره کوم چې د سوبیا بیبي خبره وړاندې کوم چې دا ټیکسونه چې دین تاسو ګوري چې دی دا چې د کم د گاډو خبره دیو کا لیکن د مزه خبره بل دا کنه هغه دا چې ټوبیکو باندې چې کم سیس هغه باندې 300 روپے فی کلو دی لگولیو هغه اوس 10 روپے ترا وست هغه کې ولی چې زمونږ په اسمبلی کې ناست او په سنټ کې ناس خلک چې دی نو هغه ټوبیکو مافیا دی نو دا خو په کار دادی چې دا خو سیګریټ چې دی سیګریټ خو یو داسې سیس دی چې په دې باندې تاسو ډیر زیاته ډیفټیو لګوي په دې باندې تاسو چې دې کې کمیرا شي د خلکو د لنګس پرابلم دی د خلکو د نور پرابلم دی یعنی بهر ملک ته لاړ شي تاسو کم د 300 روپو پر کې جی خبره کوي او هغه 10 روپو پر کې چې د تمباکو هغه ریټ را دغه شو جی نو هغه کې بلین اف روپیز یعنی اربون روپو فائدہ د خپل خلکو ته ورکړی شوی دا 5 ارب یو یو کس چې دین هغه ډیفټی بچ کړی دا هغه پورا ثبوتونه ما سره دی پاکي باندې وزن نه ما سره نشتا ما سره نشتا هغه باندې ما توجه دی نو تاسو به تاسو دی صوبې ما توجه دی نو تاسو جمع کړی دی هم د خیبر پختونخوا ته لیکن صاحب سره تعلق لرون کې یو اهم شخصیت هغه دی وخت کې د 2 ارب روپو ټیکس ډیفالټر دی سلور ارب جی سلور ارب دی سلور ارب دا دویم کس دی سلور ارب والا دا سلور او دا لیکن دا تحریک انصاف والا جی خبر ادا سے دکھا نا جی جو اس ٹیکس والا ماں باندھے
لکه زما ټول ماشومان چې دي شبرزیدی چې دي اغه دا کړی دي اغه دا 310 روپیا شبرزیدی کړی دي او بل خبره تاسو ته دا وکما چې شبرزیدی چې دي نو دا چې دا تاجران زکه خوراوتی دي کنه چې پدی باندې ټیکسونه سیوا کو اغه ټوبه کو اغه کې زیدی په خپل ټیکس یو کار دو قانون نه دی ور کړی اغه ډیفالټر دي دي سره چې کم خلک ناز دي اغه ټول ډیفالټر زی ز تاسو د ټي وي په وساتت سره نیازی ته دا وایم چې مخکې ته خپل ځان وګوره چې تا څومره ټیکس ورکړی دی بیا دې جهانگیر ترین دی وګوري چې هغه څومره ټیکس ورکړی دی دا یو مافیا ده چې د دې راغونډه شوې ده او زه خو دا حیران یم ډېر آنریبلی کورٹس ته زه دا وایم چې زموږ هغه بی آر ټي باندې چې کوم انویسټیګیشن او جاوید صاحب ته زما په خیر الله دې ولسیت ورکړي هغې ته سفالج باندې چې اټیک شوی دی نو دا زما په خیال هغه د قوم هغه چې کومې غلطې فیصلې کړي دي الله دې ولسیت چیرمن نیب ته فالج اټیک شوی دی نو زما په خیال هغه څه زیات ایموشنل د وجې نه هغې ته هغه فالج اټیک وشو الله دې ولا صحت ورکړي او خو دا خبره به زه دا وکړم چې دا حکومت کتاب ته الله اخلي حساب کتاب به بالکل ته اخلي چې اغه اغه فایلونه بند کړی دي چې اغه دا خبره خپل پکړی دا او بیا ویډیو جاری شو چې اغه وی چې کزه اوس دا پی ٹی آئی کاغذونه کولاو کما فایلونه کولاو کم نو نیمه غنټه کې دا حکومت زی نو اما خبره چې دا نو اغه نه پس اغه ویډیو اغه جاری شو نو خبره دا سیدا چې بونګه بچا چانه بلیک میل کیږي نګر یو بل تاسو یو پښتنه دوانو نه کومه د صوبایي سملې ممبران وي اوس هم یي او دا یو کال شو چې کوم دا حکومت موږ د خبره کو اتی فاندز تاسو ته درکړی شوې دي تاسو به هم وایو تاسو به هم وایو او رښتیا وای په یو ورځ اندما خو پروگرام کې بیا هر کله نګت به اکثر دا اگر راضی او طریق انصاف بار بار دا دعوه کوي چې زمونږ ټولې فیصله هم په میرټی په انصاف باندې فاندز تقسیمول او حواله سره خو طریق انصاف به بار بار دا وی چې د رکن اسمبلی دا کار نه لري چې هغه ته موږ ترقیاتی فاند ورکو هغه لاړ شي لارې پخې کی کوسی پخې کی دا کار د بلدیات او هغه به کوي اوس دا موږ ورته یو شی رپورت شوی هم د مشرق اخبار کې چې هغه خپل حکومتي ایم پی ایس ته سړي چې لس لس کروڑ روپۍ ورکړي دي وعده ورسره کړې ده خو ته 15 کروڑ روپۍ ورکړي تاسو ته خو به هم درکړي کنه خبره داسې ده جی چې لاست ګورمنټ نامه کې چې د نو عمران دا ویلیو چې دا کار د بلدیا دا عمران دا خبره کړې و نو هغه نه پسوم فندونه ایشو شوی دي او ارسه شوی دي بیا هغه نه پس چې د نو د حکومت ته چې راشو نو تاسو دا وګورئ چې ټول نه زیات فند چې دین واغه د سی ایم او سوابه کې او بیا نو خار کې لګیدل دي نو اوس چې دین زبونګه تلیو عدالت ته نو عدالت دا فیصله کړې وا کا د صوبایي اسمبلی یو غړې دین واغه کا پوزیشن کې دي کاغه خزه دا کاغه سړی دي کاغه اقلیت سره دي اغه ټول به یو شانت به اغه له فند به ورکړي کیږي نو لیکن دی خلک نه د توهینی عدالت نه یریږي دی خلک نه د الله د قهر نه یریږي دی خلک دا حکومت چې دین دا شرمیدلې حکومت دی نو نور خدای به څنګه شرمای خو په دې فیصلو باندې شرمیدلې دي کنه چې مونږ ته یو انا یو ټکا فند نه دی ملو شوی اپوزیشن ته نه بالکل نسړو تا ناغي تا اغي تا 15 کروڑ روپے خزو تا او 10 کروڑ سړو تا او باقی سکیمونه ورته ملو شوی دي نو دا څنګه په میرټ باندې خبره ده زه خو عدالت علی ته دا درخواست کوم چې تاسو فیصله بار بار چې دی نو اغي بالکل چیلنج کوي لکه اغي د عدالت فیصله مچ دین واغه چیلنج کوي چې تاسو کې مونږ نه منو کدا اوس نه غت اورګزی لکه خبره د عدالت خلاف کوي سکول فیسن والا یعنی فیصله رااله اغه نشوه لیکن کني غت اورګزی لګون ته کې د عدالت الله دې نه کی چې د عدالت خلاف خبره کوم ولې چې مونږ د پاره یو ډیر انریبل یو غدی دغه چې فیرور څخه قوان مبینن څخه خبره کړې او هغه ته شوکاس نوټس ورکړې توهین عدالت هغه نو توهین عدالت کې جی مونږ بالکل دا خبره نه کوو لیکن عدالتونه هم لګ دا دومره خیال دیو کی کنه چې څوک زمونږه عزت کوي
سوک مونگ لا عزت را کئی سوک زمونگا وقار اوچتئی او سوک زمونگا دا وقار د جیانے یعنی بالکل دا سے الوزئی پا ہوا کے چ لکا اغا خاور چ الوزئی گی اس لکا چ دے سی ایم باندے دا یعنی باقاعدہ عدالت فیصلہ او کا او غی خپل خزل او مطلب چکم دا ارکین اسمبلی دی ایم پی ایم پی ایز لیور کا تاسو مت دا وے چ ایڈوائزرانو لگاڑی ور کڑی شوی دی آغا ایڈوائزران چکم نان الیکٹڈ دی اغیلا پیٹرول ملاوی گی آغا چے دو گاڑی دی نگت یو نہ دے دو دو دری دری گاڑی دی اغیتا ارس ملاوی گی او بیا چے کلا خبر راشی داغا شوکت یوسف زئی چا باندې ما کوسچن راوړیو چې دې ټول ډمی اخبارانو ته تا یعنی داغی نامم نشتا او اغ ورځ باندې دارانلو اسمبلی ته او زمونږ ډیپټی سپیکر او دا ملاو شو خپلو کې او منور سره جنگو کو او دې چې دینو اغه کوسچن دباو کو لیکن ما په دویم ورځ باندې بیا هم د خبرو کا تاسو ما ته دا وای چې د کمپنی یو اشتہارات آپ 80 لاکھ روپے پہ گاڑی کی سنگ گرزی دی خوبیلی چ مونگا مونگا چ دینو مونگا کفایت شاری تا سو ماتا دا وے چ دا سی ایم ڈسکریشنری فنڈ ولینا بندی گی اگر راؤنڈ دا کلاک چلی گی زدا اپیل کوما غیتا حکومت تا دا غیتا کوٹ تا چ دا 3 کروڑ غیتا 3 میاشت پس راضی او چ سنگ 3 کروڑ روپے ختم شی اگا دوبارہ واپس راشی اگیتا اما 3 کروڑ روپے پورا شی آ 3 کروڑ روپے چرتا زی ادا اغه انکوائری هم پکاره ده کنه چې سی ایم چې دینو خپل ډسکریشنری فرض چې دی اغه چرته خرج کړي اغه چاله ور کوي د دې انکوائری هم پکاره ده د باندې عدالت ته نوټس پکار دی چې اغه سره دوه قسمه ډسکریشنری فند دی او اغه خپل کسانو باندې اغه ویشي لګیا دی دغه سه گورنر سره خپل ډسکریشنری فند دی چې اغه خپل خلکو باندې ویشي لګیا دی زه خبره داسې کوم چې دا یو حکومت داسې دی چې دا د میرټ خبره کوي او په سیکنډ مطلب هغه باندې اما غ د خپل د میرټ لکه د جیانې په خپل وړاو کی او په نو زما په خیال باندې چې مونږ ته نه فند ملاو شوه دي نه سړوتا نه خزوتا لیکن هغه ته ملاو شوه دي هغه ته نه عدالت کړي دي تاسو ته وجه زدا وې ما چې کوم د عمران خان اکوالیزرین دي کنه کوم چې د نور خلکو د پاره ویلا هغه دی لک په خپل کابینه باندې په خپل ځان باندې خو دی وګوري کنه او د دې پوری خو پته لګیدل چې عمران خان خود سره یو فایل هم نګوري هي سم نګوري ایون کې تاسو ته خپل هغه پته ده چې کله غیوا غرالو چې دا چا ور کړه ده کم یو آرډیننس چې کم راغله او چې به دوباره کینسل کو هغه ورته چې بری باندې ستا ساين ده عمران خان صاحب وزیر اعظم صاحب ده هغه دوباره وزیرانو ته وګوري جی امین ګنڈاپور صاحب دا وای علی امین ګنڈاپور چې کچا مسلم یعنی مطلب گورنمنٹ یعنی بہر مسلم ملک کچا بھارت ساتھ ور کو نو یوم ازائل بھارت تب زی یوم ازائل اللہ کا ستا سکار دے وزارت خارجہ سرا او دا حریم شاہ چے دا دا دا, دا صدا چے فائرنگ اغا پا کئی لگیا دا وزارت خارجہ کیوں گوری جی ما پا دے باندے توجہ دلاؤ نوٹس ور کرے دے چے بھئی دا حریم شاہ سوک دا اس وزارت خارجہ تا یو لوی نا لوی سڑے نشیت لے دا دی کیمری لگی دلی دی کہ خودے مکا التا دا کلبوشن فائلونا پراتے دی التا زما دا پاکستان دا اغی پر پاتے دی لیکن نا نا دا خبر نا کوما یو ڈیوائس چو لگئی التا نو اغا ٹول ارس چ دینو اغا بل ملک چ دینو اغا ارس پا اغا کانفرنس روم نا نو زمون گا ز خپل ادارو نا داتا پوس کما بسد احترام چ مالا پتہ نہ کی او زما شریعت دے تبدیل نہ کی او یا زما دے ما دے گرفتار نہ کی ز اغا خپل ادارو نا بسد احترام تپوس کما چ بدی باندې ایکشن ولن اغشت لکی گی چ دومر لوی لوی کارونا ددی کی گی لگا دی لکا ٹک ٹاک والا خزی چ دی اغا پا مطلب حساس زینو کی جی لگیا دی او التاغی او بیا زما دا قائد اعظم چ زما پلار دے ملک دا پارا ستاسو خلکو ددی مطلب اغي والدین با قربانی ورکړی او زما پلار خو دومره قربانیاں ورکړی دي چې خپل ایجوکیشن هم نه دی هغه کړی خود او رسول ته وګوري چې دا ملک بچ کی دا دیسی زونو نه ولی چې مونږه دا ملک لا اله الا الله محمد رسول الله باندې اغشته دي او د قائد اعظم تصویر لاندې بھارتی یعنی گانو باندې هغه ډانس کوي لګیا دا نو پدې باندې مال غوسه راځي او ما کې بیا د بغاوت هغه یو انصر را پیدا کیږي
جی صوبیه بیبی د فنډز متعلق مونږه خبره کوله غنور خبره هم پکې راغله تاسو د طریق انصاف دا تیر وادو خبره کوي خبره کوي کوم چې پرایم منسٹر صاحب هم کول مونږه وکتل چې دلته هم کم هغه دی نو هغه ای ډی پی جوړ شوی دا سوات ته زیات فنډ تلی سوابې ته هم زیات تلی مردان ته هم زیات تلی نوخار ته هم زیات تلی نورې حلقې هغه شکل نو پاتې شوی نو تاسو ته هم فنډ ملو شوی نجیز مخو د فنډ نه د سره خبروم نه یو هم دغه مو سوارې د لا چې د پی ټی آی لیډیز ایم پی ایس تا 5 کروڑ ملاو شوی او د غی میل ایم پی ایس چې سون دی اغی تا 10 کروڑ ملاو شوی او ما هغه اقوال زرین چې کمې دی پبلک تکي او خلک وي چې بس هغه رښتونه دی او بیا ټول هغه کاسمیټکس دي څنګه چې د بی آر ټي د پاسا یا دغه یو په حیدرآباد کې چې پل جوړ کړو او بیا به دې د پاره چې کم دي د یورپ او د دوی هغه راوړي او په هغه وګوري چې دا د خبر کې شوی دي څنګه چې په هغه فیسبوک باندې کوي نو داسې څه کاسمیټکس خبرې کوي لګیا دي او بیا د هغې خبرو بالکل الټه ځي پریکټیکل کارونه هغه دي هغه شاپرمانو ګوري چې کمې وي چې په دې کې به گورنر هاوس پی او په دې کې به زه نه اوسم نن مهتاب عباسی وو چې هغه پکې پخپله نه اوسېدلې په انکسي کې وو هغه ټول ریپیر کړو هغه چې سونه ټنه ورو هغه خپل لته کړو لاست یو خبره به زکوما یو جی یو مرز تاسو جی چې بانک خبر دی خرسي لګیا دي چې دا تاسو ته بانک نه نه بانک خبر او جی دا زماده صوبې ډېر لوی امپورټنت اساسه ده جی نو دا تاسو وساتت سره چې په خلکو په نظر کې راشي زماده خبره چې بې دا بانک اف خیبر چې دین دا خرسي لګیا دي او 19% شیر والا ولې ورکی لګیا دي او دی دا لاس کې بوزي لګیا دي چې کله د امیر حیدر خان اوتی او دا اغي د نون دلتا غو نو دا یو انډستری وا لیکن ما تاسو به خبره دې دا پر کټ کچ دا ډېر امپورټنت خبره وا او خلکو ته چې پته ولګي چې دا بینک اف خیبر چې دینو د کې یو داسي خسړې راوسته دي ارشد نامه دا هغه منی لانډرینګ کې انوالو دي راشد هغه عمران خان هغه منی ټریل کې رائټ هند دي بورډ اف ډایریکټرز دي ممبر دي نو دا د صبح خلکو دا وري چې 168 برانچو را دي او دا زما دا صبح واحد یو بینک دی چې هغه تاسو د ګورنمنت دی زما دا صبح بینک دی او په ټول پاکستان کې د 168 برانچو نه دي او دا 19% شیر والا چې دي دا نقصان کې اچي لګیا دي مخکې چې ګورنمنتونه وو هغه به د بینک نه بس قرضه اغشتا او هغه دا بینک په ولا قرضه ورکوله بغیر په سود باندې او هغه خپل دا انډستری وا په لاس ګورنمنتونو کې لیکن د ګورنمنت کې دا خلک چې دي مونږ نه بینک اف خیبر چې دینو هغه خرسي لګیا دي او خيار شي او د دې د پارم आवाज اوچت کړي سو بیا خپل خبره کنټینیو ساته ایم سوري نو پرابلم دا سي دوی خو د بینک وې دا سي ټوریزم او چې په هغه کې ډیر خلک رااله دا سي څنګه چې فواد چودري ویلي دي چې 400 ډپارټمنټ ختم بندو لګیا یو مونږ سره تنخواګانې نشتا خو د وزیر اعظم هاوس خرچه زیاته شولا دا گورنر هاوس چې کم مهتاب عباسی اغي به 80000 روپے سیلری اغستلا کم چې جګړه سه وو هغه 80000 اغستا دا غیر مخ کی او نن گورنر 80000 روپے اخلي دا شاه فرمان سه دا سي داغه صدر 80000 روپے پریزیدنت چې کم دی اری پهلوي اغا تا ما په خیال 10 لک تو 18 لک تا هغه ته دومره تنخواګانی ورسېدلې دا سي داغي د داغه حساب نشتا هغه چې کم راغلو وې میخ دي د 23 لک خرسي کوي او پاغي باندې او خولګه د یو مشاعره وکړه لا پاغي 36 لک روپے خرچ وکا یو د توتیانو پنجره جوړه کا چې پاغه باندې هغه 16 لک روپے خرچ وکړه 35 ها د اغي چې کم بیا دی اډوایزر دی دغه د وزیر اعظم اوس نه وډینګ هال جوړ شو دا اغي کې زه خو په خپل حیرانې چې دی صحیح صحیح بیا دا خبرې کوه اخیری وخت هم ختم دی پروډوسر سه بار بار وایي چې وخت ختم دی مختصر راتوه جمعیت العلماء اسلام دا ویلی زموږ په دغه ازادۍ مارچ کې به د هغه زنانه او کرانه هغه شرکت نه کوي سم لیک نون بزی بالکل نه جی مونږ ته امدا ویلی دی چې دعا غانې مونږ ته امدا ویلی دی چې مونږ تیار یو خو وایو چې مونږ چلار شو چلار خپل د زړه کو بارو باسو پارٹی فیصله ده بالکل مونږ ریډي یو مونږ هم خزن تیارې کړې و ما خو تقریبا دیم تیارې کړې و مام تیارې کړې و زمونږ ان پی والام تیارې کړې و او هغه الته و چې الته بخښنه راځي نو زمونږ خو هغه بڑا پسړ کې پاتې شو چې کم از کم کنټینر باندې ولاړ و نیازی تم کم از کم هغه خبرې خوب هم یاد کړې انشاء الله دومره خلک وي او دومره
خلق سبانه ورس پتا سو ګوري په اسلام آباد کې چې د خپې د لګولو ځای بنې خو کمیډیا او انټرنیټ او دی ول سات ورکی او کده چا یقین نه نو لاړ شي هغه چک کوي وګوري ځکه چې کم خلق را روان دي موږ خپل پروګرام تر واړو چې کوم دا ټایم سلاټ دغه ورځی میډیا کوریج نه بالکل جی نه کو نمبر لاہور کی خلق نہ دے راوتی ماتے جی کم پکچرز دن راوتی دی دا حتن سیوا خلق دی خو مسئلہ دا بچی انٹرنیٹ بند وہ ختم دیا وہ کوشش کو چی تاسو خپل پروگرام کے دعوت در کو دلتے تاسو خپل خبر ہو کہ میڈیا کی تکوری نور کے دیرہ منہ نا نگت سورکزی میڈیرہ منہ نا سوگی بھی اجازت راکے دا اللہ پامان